بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یو. ناظرین نن به موږ تاسو سره خبرې کوو د خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم باره کې، چې زموږ خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د خپل د امت لپاره څومره سختي څومره قربانیانې تیرې کړې دي، تر دې پورې چې حضور صلی الله علیه وسلم د خپل د امت لپاره دا دعاګانې وغوښتلې چې یا الله زموږ امت چې کوم دی هغه د جهنم نه وساتي، زموږ امت چې کوم دی هغه جنت ته بوځي. یو ورځ حضرت جبرائیل علیه السلام د حضور صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی. جبرائیل علیه السلام ډېر زیات پریشانه و. حضور صلی الله علیه وسلم چې وکتل نو هغه د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې جبرائیل ته ولې دومره پریشان یې. جبرائیل علیه السلام ورته وویل، ای د کل جهان محبوبه، وی ما ته نن الله تعالی وایي چې ته دوزخ وګوره. وی د هغې په کتو باندې په ما باندې اثرات پیدا شول، زه ځکه ډېر زیات خفه یم. نو حضور صلی الله علیه وسلم حضرت جبرائیل علیه السلام ته وایي چې ته ما ته د دوزخ حلوال وایه. جبرائیل علیه السلام چې شروع شو، وی د الله رسوله د دوزخ و درجې دي او ټولو نه اخري درجه چې دا اومه درجه، په هغې کې به منافقینه چولی کیږي. ورپسې شپږمه درجه چې کومه ده، په هغې کې به مشرکینه چولی کیږي. او ورپسې پنځمه درجه چې کومه ده، هغه کې به د انور او د سپوږمۍ عبادت کوونکي اچولی کیږي. او ورپسې څلورمه طبقه چې کومه ده، هغه کې به د اور عبادت کوونکي اچولی کیږي. او په درېمه کې به یهودیان اچولی کیږي. او په دویمه کې به عیسایان اچولی کیږي. کله چې لوله طبقه راله، نو حضرت جبرائیل علیه السلام غلی شو. حضور صلی الله علیه وسلم په آواز وکړ، جبرائیل ولې غلی شي، وایا کنه. نو جبرائیل علیه السلام ورته وایي، ای د الله رسوله، په لاولې طبقه کې به ستا د امت ګناهګار انسان اچولی کیږي. کله چې حضور صلی الله علیه وسلم دا آواز واورېده، انتهایی پریشانه شو، انتهایی خفه شو. وی زما امت به اومه دوزخ ته ځي، او التا الله تعالی ته په سجده شو او په جړا شو. درې ورځې داسې تیرې شوې چې حضور صلی الله علیه وسلم به د کور نه جومات ته مزله ته، هلته کې به الله تعالی ته سجده کوله، دعاګانې به غوښتلې چې یا الله زما امت چې کوم دی دا د جهنم نه وساتي. او هلته نه به چې واپس راغې کور ته به نه، ته اجرې ته به لاړه، او د اجرې دروازه به یې ځان پسې جپه کړه، او شپه به یې په اجره کې کوله. ټوله شپه چې کوم دی سجده نفلونه دا به کول، الله ته به زاری کوله چې یا الله زما امت د جهنم نه وساتي. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته چې پته ولګېله، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ډېر زیات پریشان و. چې درې ورځې وشلې حضور صلی الله علیه وسلم جومات ته ځي، او هلته نه چې واپس راځي حجرې ته ځي، کور ته نه راځي، چې څه وجه ده؟ صحابه ټول پریشان دي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وایي، زه ځمه د حضور صلی الله علیه وسلم خبر اخلم چې دا څه وجه ده. لاړو د حضور صلی الله علیه وسلم حجرې دروازې ته لاړو، هلته نه په حضور صلی الله علیه وسلم باندې سلام وایي، یو ځلې سلام وایي، بل ځلې سلام وایي، درې ځلې سلام وایي، د سلام جواب رانغې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په سترګو کې اوښکې راغلې، او ډېر زیات پریشان وي چې دا څه وجه ده. چې هلته نه واپس راغې، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته یې دا قصه وکړله. او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ولېږوي، تلا شکیدی شي تا ته حضور صلی الله علیه وسلم د سلام جواب راکړي. کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د حجرې دروازې ته لاړه، نو هغه هم د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ شانتا سلام وې، درې واره سلام وې، سلام جواب رانه کړ. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ واپس راغې، حضرت سلمان فارسی ته دا واقعیا بیان کړه. حضرت سلمان فارسی لاړو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته دا قصه وکړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې دا واقعیا دا سلمان فارسی نه واورېدله، نو هغه مې انتهایی پریشان شوې، دومره غټه هستی او د سلام جواب نه ورکول، دا څه وجه کېدی شي.
نو هغه نور منګلا د حضور صلی الله علیه وسلم تنګول نه دی پکار خدا چل بوکو د حضور صلی الله علیه وسلم د سترګو نور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها بولیګو کې دې شي چې هغه ته سلام جواب راشي نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها بولیګلا د اجره دروازې ته کله چې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها لاړه او په حضور صلی الله علیه وسلم سلام وی وی بابا جان سلام علی کله چې حضور صلی الله علیه وسلم د خپل د خوږی لور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها اواز واورید او دسته کرا پاسید د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها خواتره نو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د حضور صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي چې حضور تو ولی دومره پریشان یې درې ورځې وشلې چې ته جمعات ته ځې او د جمعات نه واپس اجرې ته راځې په اجره کې شپه کې وجه سره نو حضور صلی الله علیه وسلم ورته وایي ما باندې جبرائیل علیه السلام زیر کړی دی چې ستا امت به هم جهنم ته ځي زه د هغې په غم کې پریشانه یم نو هلته کې یو دم بیا په سجده شو او الله ته زاری شروع کړه په جړا شو و یا الله زما امت ته جهنم نه وساتې په دې کې دا آیات نازل شو ولسوف یعطیک ربک فترضا وی اے زما دوستا زبا پتا باندې داسې زیر وکړم چې د قیامت پر ورځ به ته ډېر زیات خوشحاله حضور صلی الله علیه وسلم را پاسېد او خپل قوم ته اعلان وکړ چې اے زما قومه الله تعالی په ما باندې زیر وکړو چې د قیامت پر ورځ به زه تاله داسې پروانه را کوم چې ته به انشاءالله ډېر خوشحاله یې وي تر هغې پورې به زه نه یم خوشحاله چې تر څو پورې زما اخیری امتی جنت کې نه وي داخل شوی زمونږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې دومره مشفق دومره مهربان و په خپل امت باندې چې د قیامت پر ورځ به د خپل امت شفارس کوي او نن سبا د حضور صلی الله علیه وسلم امت کته سو ګورې پسکه اخته دي نو موږ هر سیل په کار دا چې د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم د خلی بیانات تي کوم پیغام ورکړ دې هغه موږ خلکو سره مخه تشهیر کو او دا دین چې موږ ته کوم را رسول لے دا موږ خلکو ته مخه ته ورسو سوشل میډیا د لپاره استعمالول په کار دي کته سو ګورې نن سبا په سوشل میډیا باندې خلک چې کوم دي هغه ګډاګانی کوي بی حیاي خورې نو دین موږ له پکار دا چې موږ په سوشل میډیا خلکو ته هغه پیغام ورسو چې په هغه باندې الله تعالی خوشاله وي په هغه باندې زمونږ اخرت چې کوم دی هغه نه خرابيږي نو عزتمندو ګوره سوشل میډیا استعمالول چې دی هغه دې طریقې سره دی زمونږ نوجوان نسل چې کوم دی هغه ډېر زیات غلط طرف ته روان دی سوشل میډیا ډېره غلطه یوز کوي نو موږ دا پیغام تاسو سره دی وژنا شیر کو چې زمونږ حضور صلی الله علیه وسلم د خپل امت لپاره سمره سختی سمره قربانیان تیر کړو نو موږ لوم پکار دا چې موږ د حضور صلی الله علیه وسلم دا دین مخه ته خور کو نو عزتمندو په خیره کې به موږ د تاسو نه اجازه تو غواړو د الله پامان